دغه څرګندونې سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د کرنې او بولګول وزارت د بشپړو شویو پروژو په غونډه کې وکړې. دغه غونډه چې د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې د مرغومي په نهمه جوړه شوې وه، د کرنې او مالدارۍ وزارت مسؤلینو سربیره د دې ولایت بزګرانو، باغ لرونکو، مرغ لرونکو، میرمنو، ولایتي شورا غړو او د دې ولایت یو شمېر نورو ادارو رسانو برخه لرله. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د کرنې، مالدارۍ او بولګولو وزیر او مسؤلینو څخه مننه وکړه چې په ننګرهار ولایت ګڼې پروژې بشپړې کړې او د نورو پروژو د پلي کېدو غوښتنه یې وکړه. ښاغلي منګل وویل چې ننګرهار ولایت د زراعت د پرمختګ لپاره ښه فرصتونه لري او ښه موسم لرونکی دی. پکار ده چې په دې ولایت کې د زراعت په برخه کې نورې مهمې پروژې پیل کړي. نوموړي د کرنې او مالدارۍ وزارت مسؤلینو څخه غوښتنه وکړه چې د سړو خونو د بشپړېدو چارې ګړندۍ کړي او د کانال زراعتي ځمکې له غاصبینو څخه خلاصې کړي. ده وویل چې غاصبین او وسلوال مخالفین هېوادوالو ته زیانونه اړوي او ولسمشر حکم کړی چې د مخالفینو په څېر د غاصبینو بینو پر وړاندې هم جدي اقدامات ترسره شي. نور خوراکي مواد لبان نه راځي له نور ملکونو نه دلته مصرفيږي. په داسې حال کې چې دلته دغه ټول امکانات او دا زمینه شته، د ننګرهار اداره او د ننګرهار مسؤولین، ولایتي شورا، دلته ولس، ان شاء الله ستاسو د ټولو پروګرامونو او ستاسو د پلانونو د تطبیق لپاره د ولایتي شورا غړي سار الله مراد د کرنې او مالدارۍ پر وزارت نیوکه وکړه چې د کانال ځمکې د نوي کلو په قرارداد ورکړي دي. د دغه راز نیوکه وکړه چې قرارداد کوونکو د قرارداد خلاف نورې کړنې ترسره کوي چې باید مخنیوی وشي. د بزګرانو په استازوالۍ معلم اکبر وویل چې ننګرهار یو زراعتي ولایت دی چې بزګران یې او مالداران یې له ستونزو سره مخ دي. نوموړي غوښتنه وکړه چې بزګرانو ته د پر وخت اصلاح شوي تخمونه او سره ورکړل شي او همداراز د للمي ځمکو خړوبولو په موخه د سولري سیستم برابر کړي او د سیند غاړو ځمکو لپاره د استنادي دیوال، سربندونه او کانالونه جوړ کړي. د کرنې، مالدارۍ او اوبو لګولو سرپرست وزیر عبدالقدیر جواد وویل چې سږ کال په بودیجه کې 80 میلیونه ډالر د کرنیزو تولیداتو د پرمختګ په موخه ځانګړي شوي چې په بېلابېلو ولایتونو کې به د کرنې او مالدارۍ پروژې پیل کړي. نوموړي وویل چې تېر کال په ننګرهار کې د سربندونو، باغونو، چرګانو، پارمونو جوړولو ترڅنګ اصلاح شوي تخمونه ویشلي. د زیاته کړه چې تېر کال په دغه ولایت کې د حیواناتو ډاکټرانو ته طبي وسایل، د درمل ورکولو ترڅنګ بېوزله میرمنو ته د پرمونو او باغچو جوړولو اسانتیاوې برابرې کړې. د دغه راز وویل چې ننګرهار ته د سفر موخه په دغه ولایت کې د چرګانو دانې پروسس فابریکې او د چرګانو د روزنې کوپراتیپي ګټې اخیستنې ته سپارل دي. په همدې حال کې د زراعت ریاست له لوري ممتازو بزګرانو، باغدارانو، مرغلرونکو او حیواني ډاکټرانو ته ستنلیکونه او تخنیکي وسایل ډالۍ شول.